ما به ظلم او ظالم گریوان شلولی و خو د بوډای مور وړو بچو نه تیریدی نشما. ما پلار جو کوجو نا جوړ ډیر وه نا غر ما په خا کور سیټو وسی ولا قبر وکنو وسی پکې حق کو الله پاک وی بخي. شاید ګل زمو ډیر خوږ ملګری و. ما په دې خپل چینل باندې چتا خپل مخامخ ویډیو نه دا کړی خو نن صرف دا هغه دپاره او هغه ته د یو ټریبیوټ په دغه باندې ویډیو جوړوم. زما یو ډیر خوږ ملګری و په دوبۍ کې هم دلته کې موږ سره به میلاویدو. یتیم پاتې شوی و او خپل بچی یتیمانان پرېښودل. او د امزولو سره د هغه خپل حساب سره خپل ګپ شپ و او په خپل سرکل کې چې څومره ملګري دي څومره کسان دي هغوی به د هغه د ګپ شپ نه او د هغه د موجودګۍ احساس پرې ورکو. وایي چې یو څو شعر نه مخکې په زړه تاونه تېروم لیونۍ نشما. او ډېر خوږ ګپ شپ را سره کلي ته چې به هم لاړو نو اکثر وخت په پوله باندې به کېناستو شعرونه خپل غزلې به یې وویلې راته. او ډېر خو بدقسمتي دا وه زما چې ما چېرته د هغه نه ریکارډنګ نه دی کړی. او هغه ورځې چې مې د هغه قبر ولید نو والله ډېر زیات خفه شوم. د هغه یو خبره راته رایاده شوه. ما له یو پیره پوړمبۍ پیره باندې چې کله دوبۍ ته راتلی نو ټلیفون راته را لاندې نه وکړو یو پیره لاندې راشه. میالک راځه دریم چت باندې زه پاتې کېدم. مې تھرډ فلور باندې سو تین نمبر کمره ده مې راځه وینه وي ته راشه بیا ته وم چې راکو شوم نو په همدا شو چې په دې سیړو باندې ځو. ما ورته ویل که دالله مند مې لفټ ته په سیړو باندې ولېږي په خدای مې قسم په همدا شي په خدای مې قسم په ژوندنې باندې قبر دی په منونو خاورې د باندې واوړې دی او غږ دې ونه کړه د لفټ نه ویرې دی. الله تعالیٰ دی ورتا جنتون نصیب کی. اللہ تعالیٰ دی ورتا را روانی مرحلی آسانی کی. او کلی نمگڑی پری خود داغا پا سرکل کی جس سمر داغا ملگری دی او چکم شہران دی داغا پا سرکل کی چکم ملگری دی تو کلی کی جس سمر کسان دی ٹولی نمگڑی پری خود او چکم شہری دا آغا کتا سو واو رئی نو یاد بختنو ببارکی دا یا د میاخان د شهیدانو په باره کې ده یا د پاکستان د باره د قربانو په باره کې ده یا د پاکستان په باره کې ده. دعا وکړو ان شاء الله ورته چې الله تعالی ورته مغفرت نصیب کړي. څوک په پیدا شي دې ظالم لا بلا سنامات کی د دې خاغلو او نیازګینو به قبرونه مات کی د ازادۍ سپېڅلې چغه به اسمان ترسي وګدل لاسونه به چین او هندستان ترسي د دې ذهنونو نبا زنګ د غلامۍ وباسي د زندګۍ نبا هر رنگ د غلامۍ وباسي د دې پریوت پښتنو نبا لخر جوړوي د سر ببر لیونو نبا لخر جوړوي. لای جنتونو ورته نصیب کی. شاید ګل اخکر صاحب زمونږ ډیر خملګری و د شعر و ادب
او بلکې زمو استاد مو د مونږ د سکر ادبی ټولنې ستر سکتر مو چې پرون و پاتچو او هغه تما د یو سو شیرونه لیکلې دي د هغه په غم باندې چې سومره درته جاړما خو زړه مې درنه نه کېږي سومره درته جاړما خو زړه مې درنه نه کېږي خاورو ته دې سپارما خو زړه مې درنه نه کېږي ما سره څه زر قیمت ته دی نشته چې بچتی کم نو زړه درنه رانغاړمه خو زړه مې درنه نه کېږي ستا د قبر خوا ته به تر عمره زه ولاړ یمه هسې درنه لاړمه خو زړه مې درنه نه کېږي مرګ په ما ستا ګورې هیڅکله هم جدا نه کې اوښکو کې دې نغاړمه خو زړه مې درنه نه کېږي ستا یونس اخکره بې له تانه هم نیمګړی شو ورځې شپې دې شمارما خو زړه مې درنه نه کېږي خاورو ته دې سپارما خو زړه مې ګل محمد اختر پاکو بخی زمون سره ال ٹی وی ڈرائیور اسٹیشن 66 کاٹلان کې دا ډېر یو میدان سارا انسان و ډېر ډیوټي پر کسو ډیوټي به ډېر په ایمانداري کوله خلکو سره خو هغه تعلق دا چې ډېر خو په دې کلی کې او په علاقه کې ډېر ښه تعلق پاتې شو اس جنگ جګړې اس قسمه د غیر نه دی کړی او پر خدمت کې به منډه ووله شامل به زموږ یو ډېر خوږ ملګری خوږ ورور خوږ دوست او یو ډېر خو تکړه سوشل ورکر نن زمونږ نه جدا شو مونږ د هغه پسماندګانو سره یو او د الله نه دا دعا غواړو چې الله تعالی قبر پر نور کی آمین.